دوه ټکي دي. یو دا کچیرې دی وکي الله تبارک وتعالی چې هغه کسان چې ګناهګاران دي و هغو ته سزا ورنکي الله رب العزت، او دی وګرځي لکه نیکان خلک، دی شمار کی ګناهګاران دي، سزا یې هم نه کول، عذاب یې هم نه کوي ور، او بیا یې دی هم وګرځوله لکه نیکان. نو دا خو یو غټ مشکل دی. دویم کچیرې نیکانو خلکو ته الله تبارک وتعالی اجر او ثواب ورنکي، او بیا دا نیکان خلک دی وګرځي لکه ګناهګاران، نو د الله تبارک وتعالی د عدالت معنا بیا څه ده؟ الله تبارک وتعالی چیرې داسې نه کوي چې و ګناهګار ته دي هغه سزا ورنکي، او چیرې داسې نه کوي چې ګناهګار دي نیکو کار وګرځي، دی وګرځي لکه نیکي کوونکی، او داسې هم نه کوي چې الله دې نیکي کوونکي ته اجر و ثواب ورنکي، او دی دې وګرځي لکه ګناهګار. نیکي کوونکی کس دې الله داسې وګرځي لکه ګناهګار، داسې نه ګرځي. الله عادل ذات دی، نه پچا باندې ظلم کوي، او نه الله تعالی د چا سره بی عدالتی کوي. الله هغه ذات دی چې عادل ذات دی. یو سړی ډیره ستړیا کوي په عبادت کې، یو سړی ډیره خواري کاږي په عبادت کې، یو سړی د الله تعالی د کتاب ډیر غټ خدمت کوي، د الله تبارک وتعالی پر پیغمبر باندې په سونو وارد په شواروز کې درود وایي، او یو سړی یو ټکی هم نه ذکر کوي، یو سړی د الله رب العزت د کتاب تلاوت نه کوي، یو سړی پر پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې درود نه وایي، نو بیا چیرې الله رب العزت دی کوي چې هغه کس و دغه کس دې سره برابر دي؟ نه سره برابر. حدیث پاک کې صریح یو ټکی راځي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي یو سړی چې پر ما باندې یو واري درود ووایي، یو واري درود شریف ووایي، الله رب العزت پر دغه سړی باندې 10 واره رحمت نازلوي، 10 رحمت الله تعالی پر نازلوي. بل روایت کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کوم سړی چې پر ما باندې یو واري درود ووایي، یو واري، الله تعالی پر دغه سړی باندې او یا رحمت نازل. ولی اوس دغه یو سړی دی یو واري درود ویلی، دا بل هم یو سړی دی یو واري درود ویلی دی، ولی تفرقه زموږ محدثین دی کې درې خبرې راوړي. درې. یو خبره دا د دغو دوه کسانو په زمانه کې فرق دی. دا یو د جمعې په ورځ درود ویلی دی، یو عبادت الله او یا چند ته ورسو، هغه بل سړی چې بغیر له دغه زمانه لکه جمعه بغیر له روژې درود ویلی دی، نو ځکه د هغه د ګوره قدرمن سو در دی بل در دی، ځکه هغه په روژه کې ویلی دی، هغه په جمعه کې ویلی دی. دویم هغه سړی چې یو واري درود ویلی دی یو په لاسه الله ثواب ورلره ورکوي، دا بل سړی چې یو واري درود ویلی دی الله تبارک وتعالی یو په اویا چند ثواب ور زیات کوي. دی په دای ځای کې ویلی دی چې مسجد دی، په دای ځای کې ویلی دی چې حرام دی، دای دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم روضه مطهره ده. مکان کې د دې دوه فرق دی، هغه بغیر له داسې ځای ویلی دی، ازې په یو دشت کې ویلی. دریم هغه چا چې دا یو واري درود ویلی دی دا یو په لسنې کې الله رب العزت ورکړی دی، دغه سړی دا درود دا په د دې اخلاص د هغه سړی نه کم دی چې د هغه د په اویا چل
د هغه د دې په دې اخلاص کې د هغه د دغه په نیت کې د هغه د دغه په مینه او محبت کې فرق دی هغه سړی ډیر کله کله یو سړی لږ کار وکړي خو ډیر غټ اخلاص ورسره دغه رقم هغه څوک که مسلمان هم وي او چې دی اخته په ګناه کبیره باندې وي او پر دې باندې استمرار کوي د دې څه توبه نه کاږي پر دغه باندې پسې مړ هم سي دغه کس الله تبارک وتعالی دی نه ګرځي لکه هغه څوک چې هغه په ګناه کبیره نه دی اخته د حرامو څه د ناروا څه ځان ساتي الله تبارک وتعالی دا دواړه نه سره د دغو په مابین کې الله تبارک وتعالی فرق راوستلی دی دا سره جلا دی ګوره حضرت ربیع بن سلیمان رحمه الله دا ډیر ښه عالم هم دی او ولی الله دی وایي زما اراده د دې وه چې مکې مکرمې ته ولاړ سم حج وکړم د حج اراده مې درلوده مکې مکرمې ته ځم د حج په نیت باندې چې حج وکړم د کلي و د علاقې خلک خبر شوه چې ربیع دا حج ته روان هغه یو رالی هغه وایي زه در سره ځم بل رالی هغه وایي زه در سره ځم ښه ډله برابره شوه یو جماعت برابر شو دی وایي زما ورور هم اراده د دې وکړه چې ته حج ته ځې نو زم در سره ځم هر سړی د دې دپاره چې یو سفر کوي نو د سفر بندوبست پروګرام برابروي حضرت ربیع بن سلیمان رحمه الله فرمایي وای ما په دغه وخت کې 600 دراهم برابر احرامونه میرانی و د حج د پاره چې د کوم سامانو ضرورت دی دا می برابر ک هر سړي خپل سامان برابر روان شو په سفر باندې چې روان شو د حج اراده مو ده ټول په دې باندې د کوپې پر طرف باندې ورغلو مرګور یو بل ته سره وویل چې دغه خو ټول حج ته روان یو د الله تعالی عبادت کوو او دلته را باندې دغه ناوخته وخت د کوپې بغل ته راغلی نو که چیرې داسې وکړو چې دغه بازار ته ورسو د ځان دپاره لږ سامان رانیسو نو ډیر وشي حضرت ربیع بن سلیمان رحمه الله فرمایي وایي ما ورته وویل چې صحیح ده زم در سره ځم یو څه کسان مې د دې د قافلې سره پرېښو یو څه روان شو ناوخته وخت مازدیګر ته نږدې وخت چې ښار ته ورسېدو د شاړه مځکه راله ماندره کمه دي خرابه ده ډولې دي یوه زنانه مې ولیده دا په دې مانده کې ناسته ده په دې خرابه مځکه کې زړې کپړې یې اغوستې دي ما چې فکر وکړی سړی دا څنګه زنانه ده چې دلته ناسته ده او دغه خراب بیکاره کپړې اغوستې دي چې ومې کتل دا یو کچره مرداره سوې ده یو غاتره مرداره سوې ده د دې سره یو چاقو یا چاړه ورسره ده په هغه باندې دا غوښې را پرې کوي یو تیلی ورسره پرته ده په دې کې دا غوښې اچي زه چې ورنږدې سوم نو لږ پټ سوم ورته چې دی نه یې دا وړي دا د مردارې غوښې دي بیا یې خرڅوي پر مسلمانانو باندې
نو بیا به داسې چل وکړي چې غږ به پر وکړي چې دغه مردارې دي دا ناجایز دي دا مردارې سوي کچرې غوښې دا حرامې دي دا په مسلمانانو باندې ونه خوري. ګورې قانون دا دی چې یو سړی منکر کار وویني پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. هر هغه څوک چې وویني له تاسو څخه بد کار منکر کار هغه سړی دې دغه منکر کار په لاس باندې بند کړي کې زور و توان و طاقت درلودي او که چیرې په لاس باندې طاقت د بندېدو نه درلودي بیا دې په ژبه ورته وایي چې دا حرام و ناروا دی دا مه کوه. که یې د ژبې طاقت هم نه درلودي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي بیا دې د دغه کار نه د دغه سړي نه د دغه کس نه په زړه کې بد وشي د دغه ګناه سبب په زړه کې بد وړي او دغه پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي هغه ضعیف الایمان هغه کمزوري ایمان والا ده. من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده فإن لم یستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه فذلك أضعف الإيمان. اوس د دې سبب وړل پکار دي. حضرت ربیع رحمه الله فرمایي دی وخت کې می دا په ذهن کې راوګرځېدل چې دا زنانه دغه مردارې غوښې راشکوي دا اوس څه به کوي غریبه دی غوښې وشکولې هغه تیلې یې په ډکه که وایستې روانه سو. زه پټ پټ د شا د خواسه پسې روان سوم چې هلته ورسمه دغه د دې معلومات وکم. کلي ته چې ورله یو چاردیوالیز دی دننه یو کوټه دوی پکې جوړې سوي دي هغه ته دغه زنانه داخله سو. د سرای دروازه یې وټکول د هاخوا څه ورته اواز راغلی څوک یې وایي هغه مصیبت زده او هغه حزین الحال هغه غمجن حال والا زنانه یم دروازه خلاصه دروازه چې ورته خلاصه سوه 4 نجونې مې ولیدې دروازه یې خلاصه هغه هم دغه رقم په پاسمانده جامو کې وي په دغه غمګین حالت کې معلومېدلې. ښځې دروازه بنده که زه نه یم لیدلی در دغه چولو مې د دروازې ورته کتل هغه نجونو ته هغه غوښې ورکې ورته وایي چې دغه پر اور باندې پخې کړي کباب یې کړي. الله رب العزت څخه خواست وکړي چې الله رب العزت تاسو ته ښه شی درکړي. هغه غوښې یې په داسې حالت باندې ورکړي. زما په ذهن کې وایي د پتن مسله راوګرځېده. حضرت ربیع رحمه الله وایي ما ورته وویل چې زنانه ته څوک یې چې د مردارې غاترې د مردارې کچرې غوښې دې راوړې هغه دې دلته و دې نجونو ته ورکې دا خو حرامې دي د دې خوړل حرام دي دا ناروا دي. دا مه خوري د هغې خوا هغه زنانه راږغ که وایي سړی څوک یې زموږ په حال ناخبره یې موږ دلته اړولي دي په دغه چاردیوالید کې اوسېږو هیڅ شی هم نه لرو زموږ حالت د اضطرار دی د مجبورۍ دی. الله رب العزت مجبور خلکو ته چې هغه د پر مرګ باندې وبیریږي د لوږې نه هغو ته الله تبارک وتعالی د مردارې غوښې هم حلالې کړي. دغه جواب ورته رالی د هاخوا سو دی وایي زه دلته پوه سوم چې یو حالت و کیفیت خو سته خامخه
پوښتنه مې ځینې وکړه چې تاسو څوک یاست؟ وایي زموږ ډېر ښه خاوند و، موږ چې یو هغه په قوم باندې اصل کې د ډېر شریف خاندان خلک یو، سیدان یو، اصل کې د پیغمبر علیه صلات وسلام آل یو، خو دا یوه مسله ده چې زما خاوند مړ سو، دا 4 لوڼې پرېښوې شاته، څه دنیا یې پرېښو، هغه موږ تر دې وخته پورې 3 کاله کېږي چې هغه موږ مستعملول، هغه ختمه سوه. دغه نجونې راپاتې سوې د مسکنت په حالت کې هیڅ شی نسته، موږ کره څو ورځې کېږي چې اور هم نه دی بل سوی، د پخېدو شی هم موږ نه دی لیدلی. نو ځکه په دغه حالت باندې زه ولاړم، هغه مرداره کچره مې پیدا کړه، د هغې څه مې غوښې راوشکولې، راپرې مې کړې، را مې وړېدې. حضرت ربیع بن سلیمان رحمه الله فرمایي چې زما په کیفیت باندې الله خبر دی چې پر ما کم کیفیت راغلی، چې دا دومره عظیم غټ خاندان هم دی، ګور سیدان هم دي، د پیغمبر علیه صلات وسلام آل هم دی، او بیا د دومره مشقت او تکلیف سره مخ دی. بیا هم پر هغه سربیره باندې د صبر او زغم نه کار اخلي، چاته د سوال لاس نه غځي، چاته نه وایي الله رب العزت تی خپل هغه فقر او فاقه د الله رب العزت تشکر کړي. چې دا حالت مې ولیدي، را روان سوم دې ته مې څه نه دي ویلي، هغه څه شیان چې را سره وه 600 درایم را سره وه، په دې باندې په 100 درایمه باندې اوړه رانیوه، په 100 درایمه باندې مې کپړې او جامې رانیوې، هغه 400 درایمه مې په دې اوړو کې پټ کښېښوه. په دغه د اوړو په پارسل کې مې یو څه اوړه لاندې پارسل کې و، یو څه مې سربیره پر واچول، هغه 400 درایمه مې پکې کښېښوه. هغه کپړې و، هغه اوړه و، هغه شیان مو راوړه، ور مې کړه. چې ور مې کړه، هغه زنانه چې دا شیان واخیسته، بیا یې ما ته وویل چې ته څوک یې؟ وایي ما ورته وویل زه ربیع بن سلیمان یم. هغه زنانه زما ته 4 خبرې وکړې، وایي ربیع بن سلیمان. ما ورته وویل ها. وای الله تبارک و تعالی دې ستا صغائر او کبائر ګناهونه در معاف کړي، شنې او لوی ګناوې دې الله معاف کړي، نوې او زاړه ګناوې، مخکني او وروستني ګناوې دې الله ټول معاف کړي. الله تبارک و تعالی دې تا ته جنت درکړي، او ته چیرې روان وې؟ ما ورته وویل چې زه خو د حج اراده مې کړې وه، چې ستاسو دغه حالت مې ولیدي، هغه خپل حج مې وروسته کوي، بل وخت به بیا د خیره پیسې پیدا کړم حج ته به ولاړ شم، هغه مې وروسته کوي. وای دا یې 4 دعا راته وکړه، الله تبارک و تعالی دې تا ته د مقبول حج ثواب درکړي. څلورم دعا یې دا راته وکړه، الله تبارک و تعالی دې تا ته دغه ستا د عمل چې تا کوم عمل وکړي د دې بدله په دنیا کې در ښکاره کړي. دغه زنانه و حضرت ربیع ته 4 دعاګانې وکړي، یو دا چې ستا مخکني وروستني ګناوې دې الله معاف کړي، دویم الله دې تا ته جنت درکړي، درېمه دعا یې دا ورته وکړه چې الله تبارک و تعالی دې تا ته د مقبول حج ثواب درکړي، څلورمه دعا یې دا ورته وکړه چې تا زموږ سره څونه احسان وکړي، د دغه احسان د دغه نیکی بدله دې الله په دنیا کې در ښکاره کړي. حضرت ربیع رحمه الله فرمایي وایي دا دویمې لورې دغه چې در ټولو مشره وه، د دې بیبي څه وروسته دغه مشرې لورې
خواست وکړي وای الله تبارک وتعالی دې در سره راضي سي الله دې نعم البدل درکړي. دویمې لور یې دعا وکړه وای ربي الله تبارک وتعالی دې جنت درکړي. درېیمې لور یې عجیب دعا وکړه وای ما ته ویل ربي الله رب العزت دې زما د نیکه سره ستا حشر وکړي. د حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره دې الله حشرګاه ته راوړي. څلورمې لور یې دعا وکړه وای الله تبارک وتعالی دې وتا ته دغه چې زموږ سره دې څونه احسان وکړي الله دې دا درسه قبول کړي. الله رب العزت دې د دې ښه بدله تا ته درکړي. حضرت ربی رحمه الله فرمایي کوټې ته رالم دلې پاته سوم. ورور ته مې وویل چې ما خو نور د حج اراده پرېښوه نه ځم. هغه بار بار راته وویل چې د حج فضایل تا ته معلوم دي که نه دي معلوم چې حج ته سړی ولاړ سي عبادت وکړي دا دونه ثواب لري دا رقم الله ګناوې معاف کړي لکه نه وي چې د موره څه وزېږي. وایي ما ورته ویل وروره ښه فضایل را معلوم دي نور راته خبرې د فضیلت د حج مه کوه ما ټول مال قرباني کړي خلاصه شوه خبره نه سم کړه. دلته هم پاته سوم په کوپه کې نه سوم کېدی چې کور ته ولاړ سم. حضرت ربیع بن سلیمان رحمه الله فرمایي د حج موسم تیر سو د هغې خوا حجان را روان سو قافلې را روانې سوې. ما هم اوازه واورېده چې د کوپې پر محاذات د حجانو یوه قافله راله دی وایي دومره غمیزه ورځ پر ما راغله چې ما هغه احرامونه رانیولي و هغه مې بیرته خرڅ که خلکو ته مې ورکه د هغو پیسې مې راواخیستې و دغه مسکینې ته مې ورکې. خو به هر حال کسب مې وکړي رالم د حجانو مخ ته چې روغبړ وستړی مسې مې ورسره وکړه. ورته ومې ویل چې الله دې ستاسو حجونه ستاسو عبادتونه ستاسو مصرفونه په خپل عظیم دربار کې قبول کړي. یو سړی را سره پر بغل سو وای ربې داسې معلومیږي ځان دې دی واچوي لکه حج ته چې نه یې تللی. وایي ما ورته ویل چې نه یم تللی حج ته زه دلې وم. یا بل سړي راته ویل دا څه وایه د خدای بنده په طواف کې را سره وې په مکه مکرمه کې زما په بغل نه وې روان په مینا کې را سره وې په عرفات کې را سره وې په مزدلفه کې ولې په پلانې ورځ چې ما او تا پر بغل سره ولاړ و شیطانان مو سره وویشته د اختر په ورځ باندې. ما ورته ویل ما خو دا یو مقام نه دی لیدلی دا ما نه دی لیدلی نه یم تللی. وایي هغه بل ورته ویل چې راځه راځه دی یې نه منې چې راځه. دا قافله تېره سوه د خپل ورور د قافلې اواز مې واورېدی چې هغه هم راغلو. چې کله دی راورسېده ما یې استقبال وکړي د دې سره مې ستړی مه شي روغبړ وکړي د دې دپاره مې دعا وکړه د ځان په حق کې مې دعا جنې وغوښته. دې ته مې ویل چې ستاسو حجونه ستاسو عبادتونه ستاسو اخراجات دې الله قبول کړي کم مصارف چې تاسو وکړه الله دې درسه قبول کړي. دی ما ته دعا وکړه خو یو سړي راته ویله ربې داسې معلومیږي لکه نه چې یې تللی. وایي ما ورته ویل زه نه یم حج ته تللی. وایي ولې ته زما سره نه وې؟ وایي ما ورته ویل نه یم تللی. وایي هغه سړي راته ویل د خدای بنده داسې کېدی نسي حج مې یو ځای سره وکړي بیا چې د رسول الله روضې ته ولاړو په پلاني مازدیګر چې پر باب جبریل باندې راوتو پر دې باندې دروازه باندې د حضرت جبرائیل علیه السلام چې راوتو په دروازه کې ازدحام جوړ سو. تا ما ته یوه تیلي راکړه په هغه تیلي کې یو شی دی ما کتلی هم نه دي تا راته ویل چې دا تیلي در سره واخه وې ساته یا بیا راکړې هغه تیلي اوس هم زما سره سته. خدای بنده په هغه مازدیګر باندې خو تا داسې وکړه. وایي ما ورته ویله چې کومه د تیلي یې راکړه پر تیلي باندې لیکلی دي من عاملنا ربحه
چا چې زموږ سره معامله وکړه هغه ګټه وکړه. من عاملنا ربح، چا چې زموږ سره معامله وکړه هغه ګټمن شو. تیلی مې راواخسته، کور ته ولاړم، ماخستن مې لمونځ وکړ. د لمانځه څخه وروسته مې هغه وظیفه او اوراد و ذکر چې مې پخوا کوئ هغه مې وویل. د هغه وروسته مې تیلی راواخسته چې خلاصه مې که په تیلی کې 600 اشرفۍ دي. اریان پاته سول هم چې دا څنګه تیلی ده، تر اوسه مې دومره شایست د تیلی نه ولیدلی. په ژړا سوم چې یا الله دا څنګه مسله ده، په دې ژړا کې بې د سوی وم. ما دغه پیسې د دنیا پیسې وشمېرلې چې دا دلیل که چې یو چا ورکړې د زما پر نامه یې راستولې ده. وایي پیغمبر علیه صلات وسلام مې په خوب کې ولیدي، دومره حسین او جمیل معلومېدي، د تبسم په حالت کې و. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خندله. وایي ما ته وایي ربي، ما ورته السلام علیک یا رسول الله. چې کله می سلام ورته وکي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سلام جواب راکړي، د جواب سورسته وای ربي ګر سره خبره منینه یار یو کافله را لستا د حج گواهی ورکه تا نو منل، بل کافله را لتا د حج گواهی ورکه چې تا حج کړی دی تا نو منل. بیا دې زه مجبور کم دې ته چې درته می تیلی واستول. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي ورته وای ربي دا هغه څوک دی چې الله رب العزت داغه په حق کې دا فیصله وکړه چې کله تا د هغه شدي سره شوکه چې هغه سید او زما د خاندان نه و، هغه ستا په حق کې دعاګانې وکړي، الله رب العزت ته ما خواست وکړي چې یا الله د دې سړي بدله ورکړه. الله تبارک وتعالى ستا د پاره یو ملائکه ستا په صورت باندې مقرره کمزې کې تیر आवाज تول د اسمان ستا په شکل باندې ده، هر کال بستا د پاره حج کوي هغه ملائکه، هر کال بستا د پاره حج کوي او حج به دې مقبول هم وي او تا ته به د هغې ثواب رسیږي. هغه ملائکه خلق ولیده، د دې په خاطر باندې تا ته بشارت و زیری درکې. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وایي ربي دا ستا حالت دی چې تا کم قرباني وکړه، تا کم حج ملتوي کې وروسته دې کوي. د دې معنا دا نه ده چې کله د حج پرېښوي فرضیار، خو زموږ محدثین لیکي چې دا د حج فرضي نه و، نفلي حج و، نو ځکه تر نفلي حج صدقه بهتره ده. بیا په دې حالت کې د استقرار بیا بیخي بهتره ده. دغه د مجبورۍ په حالت کې د داسې مجبور خلکو سره چې سړی صدقه وکړي الله رب العزت دا ډېره غوره ګرځولې. دویم د فرضي حج هم سي د خدای نه دی ویلي چې حج نه کوم، د خو ویل چې وروسته به کم خیر دی دا به اوس دغه قرباني وکم بیا به هغه وکم. حج د فرضي د سړي سره نه ساکتېږي، حتی زموږ محدثین لیکي چې فرضي حج تر صدقه غوره. اوس الله تبارک وتعالى فرمایي احسب الذين اجترحوا السيئات، ایا ګمان کوي هغه کسان چې دی عمل کوي کسب کوي د بدی ان نجعلهم، ایا چې موږ به وګرځو دی کالذین آمنوا وعملوا الصالحات، داسې به وګرځو چیرې الله داسې نه ګرځي. د حضرت ربیع بن سلیمان په شان به ګناګاران الله ګرځي چیرې نه ګرځي. دا د الله تعالی عادت نه دی، دا د الله تبارک وتعالى دستور نه دی، دا د الله قانون نه دی چې ګناګاران دي د نیکوکاران سره برابر کړي په مرتبه او په هغه عمل کې د نسی سره برابر دي. الله تبارک وتعالى فرمایي
سواء محیاهم و مماتهم چې برابر دي چې ژوند دي او مرګ دي. ساء ما يحكمون دا ډیره بده فیصله ده الله تعالی وایي چې دا خلک یې کوي. الله دې موږ په نیکانو خلکو کې راولي. څونه مسلمانان چې په تکلیف الله دې په استراحت کې، څونه مسلمانان چې د الله د دین خدمت کوي الله دې حافظ و ناصر و غاور شي. الله تبارک وتعالی دې زموږ صغائر کبائر ګناهونه رامعاف کړي. الله تبارک وتعالی دې موږ او تاسو زموږ استاسو مور فلار د حشرګاه میدان ته په سپین مخ کې راولي. الله رب العزت دې د رسول الله د مبارک لاسونه د حوض کوثر او بنصیب کې. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.